السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. د عمر رضی الله تعالی عنه په خلافت کې چې دی کومه خلیفه و، نو هغه شپه چې عمر بن خطاب یو ښځې یوې مور ژړا ته مجبوره کوي. نړۍ هغه خلیفه چې په نیمه شپه کې د خلکو حال معلوموي، یوه ورځ د یو مور ژړا واورېدله او بیا داسې څه وشول چې تاریخ به یې هېڅکله هېر نه کړي، چې تر نن زمانې پورې هغه موضوع او هغه کیسه دغسې ژوندۍ پاتې ده. عمر رضی الله تعالی عنه به د شپې په مدینه منوره کې ګرځېدی، د مدینې منورې په کوڅو کې به ګرځېدی، د خلکو حال به یې ځان ته معلوموي چې زما رعیت یا د مدینې منورې خلکو حال څنګه دی. یو شپه یې ولیدل چې په یو خیمه کې د ماشوم ژړا ده، ماشومان ژاړي. نو عمر رضی الله تعالی عنه ورغلی چې په خیمه کې څراغ لګېږي، رڼا ده او د یو ماشوم ژړا اوري. نو عمر رضی الله تعالی عنه ورنږدې سو، هلته یو ښځه ده. نو ښځې ته یې وویل عمر رضی الله تعالی عنه چې دا ماشومان ولې ژاړي؟ ښځې ورته وویل لوږه ده، څو ورځې کېږي خواړه یې نه دي لیدلي، د لوږې څخه ژاړي او په دې کې یوازې اوبه ایښېږي تر څو ماشومان فکر وکړي چې خواړه پخېږي، او په دې خاطر باندې زه دا څومره شپه ده زه دې ویده کړم، په ژړا باندې ستړي شي او همداسې پسې ویده شي. نو کله چې عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه دا حالت ولیدی، سخت متاثره سو او خوابدی سو د دې پر حالت باندې. نو سمدستي بیت المال ته ولاړې او وړه غوړي او خوراکي توکي پر خپل شا باندې رابار کړل، را په شا یې کړله تر څو د دا ښځې کور ته یې راوي، تر څو د هغې ماشومان ورباندې ماړه شي. نو کوم وخت چې عمر رضی الله تعالی عنه دغه خوراکي توکي دا خوراکي شیان را په شا کوله، نو ملګري ورته وویل اجازه راکړه زه به یې یوسمه، یعنې ته خو امیر المؤمنین یې، دغه کوم شیان چې ته وړې په شا باندې نو دا ستا سره ښایي نه، باید زه یې په شا کړم. نو عمر رضی الله تعالی عنه ورته وویل آیا د قیامت په ورځ به زما ګناه هم ته پر غاړه باندې یوسې، چې پر غاړه باندې اخلې؟ بیا یې خپله ډوډۍ پخه کړله د عمر رضی الله تعالی عنه او ماشومان ته یې ورکړل، تر هغه ځایه کښېنستی څو چې ماشومان وخندل. عمر رضی الله تعالی عنه تر هغه وخته پورې ورسره ناست و تر څو چې هغه ډوډۍ ماشومان وخوړله او د ژړا پر ځای باندې یې وخندل. نو عمر رضی الله تعالی عنه بیا ورڅخه روان شو. نو همدا و عدالت د یو امیر المؤمنین عمر رضی الله تعالی عنه. پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي، وایي چې لمر لویږي لمر راخیږي، تر عمر رضی الله تعالی عنه به عادل شخصیت پیدا نشي. تر نن ورځې پورې هم د عمر بن خطاب رضی الله تعالی عنه نوم اخیستل ډیر په عزت باندې کیږي. کوم وخت چې یو څوک د عمر رضی الله تعالی عنه نوم واوري، نو د ده سترګو ته داسې څهره را حاضره سي د یو معتبر شخصیت، د یو باوقاره شخصیت، د یو عزتمن شخصیت څهره، که څوم په اوس زمانه کې عمر رضی الله تعالی عنه موږ نه دی لیدلی، هېچا نه دی لیدلی. د ده د نوم د اورېدلو سره یو داسې څهره زموږ ذهن ته راځي چې هغه ډېر عزتمن او ډېر باوقاره او ډېر زړسوانده شخصیت تېر شوی دی. دا کیسه د اسلامي تاریخ په کتابونو کې ډېره مشهوره ده او د علماو څخه رانقل شوې ده. نو هیله ده چې موږ او تاسو هم کوشش باید وکړو، که چیرې موږ یو دلګۍ مشران یو یا د یو دوو نفرو مشران، یا حتی که چیرې د یوه شخص پر سر باندې مشران یو، یا که چیرې موږ په خپل کور کې مشران یو، هر مشر چې دی هغه په خپل کور کې مشر دی، نو د خپل کور په خلکو یا هر هغه څوک چې موږ پر سر باندې مشران یو، یا دغسې پسې لوړ ځه د دروالي او هر ځایه پر دروزیره پورې، نو هر څوک باید د عدالت د عمر رضی الله تعالی عنه پر کم وکړي. دا زور نه غواړي، که چیرې څوک لږ کوشش وکړي چې زه باید کوشش وکړم، الله تعالی جل جلاله توفیق ورکوي چې دی هغسې عدالت که څوک نشي کولی لکه د عمر رضی الله تعالی عنه ده، خو د ظلم څخه به یې ځان خلاص کړی وي. الله تعالی جل جلاله چې موږ تاسو ته توفیق راکړي چې هغسې زندګي وکړو لکه څنګه چې د صحابه کرامو رضوان الله تعالی علیهم اجمعین. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته.